سحر می مړکړی ماسپخین می شناخت درازی سحر می مړکړی ماسپخین می شناخت درازی او ماخام می پورته بجړا کی تازیت درازی سحر می مړکړی مننه سحر می مړکړی ماسپخین می شناخت درازی او ماخام می پورته بجړا کی تازیت درازی او یارانی مګنه چستا په خوا کې ناشته کوي یارانی مګنه چستا په خوا کې ناشته کوي او دا بازي بازي خو مخفل تخبل اجت درازي مننه او شعر دي چې پادوی جرګو کې مینا رور ولی راولې پادوی جرګو کې مینا رور ولی راولې او اگر اوس خط کړی چې جرګو ته صدارت درازي پادوی جرګو کې مینا محبت راولې او اگر اوس خط کړی چې جرګو ته صدارت درازي او دغه مولا ته په دې کې لګی چایو سنوي مننه دغه مولا ته په دې کې لګی چایو سنوي او په دې بوسولان او په بوزي د بوسولان د امامت درازي دغه مولا ته په دې کې لګی چایو سنوي او په بوزي د بوسولان د امامت درازي او شعر دي چې افسوس افسوس ته مونږ هغه خلق ولولو افسوس افسوس ته مونږ هغه خلق ولولو او څوک چې دیګلی د زمونږ حفاظت درازي او اخیرانه یو شعر دي چې هغه سړی زما د بد خنزیر نه زیات بدی شي هغه سړی زما د بد خنزیر نه زیات بدی شي او چې کوم سړی زمونږ حجرې ته سیاست درازي او مینه گناه نه د خاکسار عبادت دی مینه مینه گناه نه د خاکسار عبادت دی مینه او هر یو انسان دنیا ته مینې محبت ته راځي او که اجازه وي نو یو کلام به بل وامه کامونه سوچ وکړي اول نو بیا کارونه کوي قامونه سوچ وکړي اول نو بیا کارونه کوي خو پښتانه اول کار وکړي بیا سوچونه کوي او تاتار راغلی دی او درنګ له بغداد روانوي تاتار راغلی دی او درنګ له بغداد روانوي او مولایان هغه سي کارغه باندې باسونه کوي واه ډیر ښه دی مننه تاتار راغلی دی او درنګ له بغداد روانوي مولایان هغه سي کارغه باندې باسونه کوي او دا بازي بازي شاعران د جهالت په وجه نیتا او راتو شي په مذهب په تنقیدونه کوي مننه دا بازي بازي شاعران د جهالت په وجه نیتا او راتو شي په مذهب په تنقیدونه کوي او دلته قاضي صاحب په غوګونو کې مالو چی خې دي دلته قاضي صاحب په غوګونو کې مالو چی خې دي او مظلومان هسې جړاګانې پر یادونه کوي او هغې شاعر ته به زه ووایم سترګې د کام هغه شاعر ته به زه ووایم سترګې د کام چې کوم شاعر د کام ښېګڼې د فکرونه کوي او مننه زما رقیب او زه چې ځان له شنو سر ښکته کړي زما رقیب او زه چې ځان له شنو سر ښکته کړي چې خلک وویني بیا ما پسې زورونه کوي مننه زما رقیب او زه چې ځان له شنو سر ښکته کړي چې خلک وویني بیا ما پسې زورونه کوي او شعر دی چې احسان الله کاکا ته چې هغه سړی به وي په مینه کې ناکام یسیره په ما خاکسار چې څوک د مینې تعویزونه کوي ورته ووایم هغه سړی به وي په مینه کې ناکام یسیره او په ما خاکسار چې څوک د مینې تعویزونه کوي او خپله مکتب مې پکې دا لیکلی ده چې خاکسار تا پسې په ژوند کې دي چا بد وویل د مرګ نه پس پرې خازو ته سلامونه کوي.